امید نشته چې افغانستان ته زور شم او غانې مانې وایم، ولې چې هلته اوس زما ژوند نشم کولی. دلته څوک نه پیژنم، دلته خلک وایي چې سندرغاړي څوک نه پرېږدي، مړکې زه نه وایم غانې. زه یم پری غلامي او زه خپله سندرغاړې یم، په افغانستان کې اوسېدم. زه نه هکلنه ومه چې زه په سینما کې راغلی یم، په فلمونو کې مې کار کوله. او زما پیله فلم یو فلم دا برباد رفته، او زما فلمونه چې دي ټوله زه فارسی هغې کې خبرې کوم، فارسی ده. او زه چې موسیقۍ ته راغلی یم دا پښتو دی، سندره زما پښتو دی، پښتو وایم. او دا دریم کال کېږي چې مونږ دلته یو ډېر حالات خرابه ده، ولا نه سندره وایو نه مې فلم ته ځم، زه د یرې نه بهر نه ځم. ما ویل په افغانستان چې مړ نه شوئ دلته خو مړ کېږي خامخا. او خلک ماته وایي چې داسې دي پېښور، داسې دي خلک مړ کوي، او داسې خلک ژوند نشي کولی، او سندرغاړي خو بیخي ژوند نشي کولی. زه د یرې نه پس په کور کې پراته یم. شپې روټۍ پیدا شي سبایي نشته ده، چې سبایي وي غرمې نشته ده. همداسې زموږ ژوند تېرېږي. څو ځلې پولیس والا راغو، ما دومره تنګول کوي. اوس هم راځي زموږ په کور کې، هسې فضول راځي چې تاسو خپل وطن ته ورشئ، دا ستاسو وطن نه دی. بس مونږ چیرته ورشو؟ چې افغانستان ته هم زه ورشم ما طالبان مړ کوي، دلته هم زه ژوند نشم کولی، چیرته لاړ شو مونږ؟ اوس هم مالک ماته ځواب ورکړی ده چې کور خالی کا. درې میاشت کېږي زه د بجلی بل مې ورکړی نه ده، د کور کرایه مې ورکړی نه ده. بس زه د کم ځای وکړم، چیرته د کم ځای راوړم؟ خدای وکړي چې داسې وشي چې زه بیرته خپل سندره ووایم، خپل په فلمونو کې کار وکړم. اوس دلته په کور کې ټینشن کوم، ورونه ته ګورم، ډېره حالات مې خرابه ده. کوچانو کې بیا کډې ماري.